اسانکار خونه ده داس ده هر چا ده وسکا خونه ده او شیخه او دس لوس بودر ترازی شیخه او دس لوس بودر ترازی چا دی پزر کره کشان خونه ده غزل میں زکا ہنگامہ دا جوڑا پتا مطلع پتا مکتب دا جوڑا او بالو کی شپیش تی او شرشم شوی دی بالو کی شپیش تی او شرشم شوی دی سا گل راش بہانا دا جوڑا او غرزو منگ بدا زل غم پکوما غرزو منگ بدا زل غم پکوما شکر دخدا یا میکنہ دا جوڑا او وصال بستا پا خاطر اوف نکلی خو وصال بستا پا خاطر اوف نکلی خو صبر لہم یو پیرانا دا تا باندې ارزان مجانانا گنی زړیم د چا ځان مجانانا زب هم یو چا لخیشم بے حدا زب هم د چا جانان مجانانا السلام علیکم ګرانو او خوګو او دونکو د اواز دے د پاکستان تاسو اورې سلسله ځلان د ستوري او زین تاسو قربا شیراز احمد شیرازی خوګو او دونکو د دې پروګرام پروډوسر دے محمد امین بنگش او تکنیکی مرستیال دے فرحان خان گرن اردن کو دا سلسلہ زلان دستور کی منگستاسو بمخ کی دا پختو ادب حق زلان دستور راولو کنچ دا پختو ادب خدمت کوی کاغا سندرغر دی کاغا لوبغر دی کاغا ادیبان دی که شاعران دی که پوهان دی و که داشان لکوالان دی نو پا دا سلسلہ کی دن سرا دا پختو جب دو دا سی فنکاران تو دا سی هنرمن دا سی گلوکاران سر ناستی چی بلا مدوشوا پا پختونخوا کی هم دا غشان پا سرخا اسلام باد کی دا پختو ادب خدمت کبی او دا خپل آواز جادو جگم دے اغیر دا پختو او دا پختونو گرگر تارا سول دے پروگرام کی اسرا میمانو دی دا پختو جب دیر خوک سنگر حاغل اکرام خان چې کوم تعلق گدون امازی سره دے کوم دغه شان بشیر خان سره موجود دے کوم چې روابط دے استاد باو ډیره مهربانی او ویلکم ټو پاکستان تا ډیره مننه ډیره زیات شکریہ چې تاسو موږ تر وګړو لټه ام راکم قربان اکرام بھائی دا تو وای چې دی فن د سنگر علی سنگینګ شوګم سنگر وو حقلا به دا شان پیانو ورسره مو وای د ستار په کله نو واغستو زما د فن سره تقریبا سلور کال شو او د بچپن نه مشو کو د سکول ټایم نه بسل تا ملي نغمه قومي ترانه او بس بچپن نه مله شو دي لکه زمون خو پختون سوسایټي ده کنه هغه کې داسې مطلب فنکار تا بیا گلوکار تر ډیر قسم مسائل راځي د کور طرف نه د چمګاون طرف نه تاسو ته داسې مسائل داسې ستونزې کوم دي هغه راغلي دي او مسائل غو ډیر زیات وم به د کور د طرفه او بیا ما دفن باقی دخ پل کو ما فرین خودو استازانو سر مناستاو کا او بیا چینلو ترلو نو بیا چلک برا لڑو بیا خام خا او بیا دا دخ پل جوی خدمت تی دا کام خدمت تی نو انشاءاللہ اراده دا چی دا پورو پختونخوا دا پورو پاکستان نو روحانه کو پدیسی نی خدا سی یو وقت لکا کل سلی یو فن تراشی دنا نو اخم انده که مختلف پختون رازی تا من دا سی وقت لاغل لی چی دا معاشری دا رویونا دا خلکو دا رویونا مایوس شبه او وقتی دی چی دا فیل چکو می دا فیل پیدا ما دا سی وقتون بلکل رازی او راغل یو پا ما خلق دیر زیاد تنکید کئی او بہرحال دا سا دا غنه دا یو فن دے پخپل لاس باندې او زمان چې زما دا ټولو دا میسج دے چې کم ماشوم دا کم الگ پلاس کے ٹیلنٹ وی کدا کرکٹ وی کدا هنرمندی وی کدا رباب وی ارس نو کوشش پکار دیا مور اپلارلا چې دے دیا فن تپری دی لکا کدا غ فن زنه کوم دا دین علاوہ زما دی تا شوکو نو ما بچه تا بل سکول سن شیب نکولی دا غ فن پر وجه زنه دیو بد کارون نو بچیم تاسو په پښتو سنگرانو کې پښتو ادب کې تاسو ډېر غټ نوم دی بلا وخت تاسو مې په حاضر کې قتل یې په اسلام آباد کې مې قتل یې
دغه شان د ملک په نورو برخو کې مې کتلې چې دلته کې زه خپل د اواز جادو چې کوم دی خو د خیر یقینا چې خلک چې کوم دی هغه د ستاسو د اواز نه ډېر زیات متاثر کېږم. خو دا ته وایي چې اولنۍ هغه کومه ګانه وه ستاسو د پښتو ګانه ویلي وه تاسو به داد میلاو شوې وه تاسو به درګېنه میلاو شوې وه؟ زما تعلق چې دی نو هغه د ګدونه ماضي سره دی. نو هلته خپل علاقې یو سندره وه شین مابڼ ته راشه سپینې واورې ورېدلې دي. مابڼ یو ډېر مشهور ځای دی. ناسته په تورګاټ یم را سره نورې ملګري دي شین مابڼ ته راشه. نو دا ګانه ما لومړی ګانه وه او دې سره ما ته ډېر داد میلاو شوې ډېر مینه وه. خبرې خو به کوو خبرې اترې به کوو ټایم سره ډېر زیات دی. خو زمونږ چې کوم اورېدونکي دي د ریډیو پاکستان د خارجه چارو څانګو چې کوم اورېدونکي دي هغو به دا مهال په تمه وي چې د اکرام غږ واوري. نو که یو ګانه مونږ ته وړاندې کړي بند به وکړي ډېره مزه به وکړي. زه به هم تاسو ته کوشش وکړم چې هغه لومړی خپله ګانه دا خو به ډېره ښه وي چې د اکرام هغه اولنۍ ګانه چې کوم اکرام چې کوم دی هغه د شهرت بلندیانو ته ورسوه کوم چې هغه یو داد ورکو یو حوصله ورته ورکړه. او نن چې اکرام دی هغه د پښتو گلوکارانو کې خپل یو منفرد مقام لري. نو بسم الله جانانا قسم کلی تارا دی جانا پلواڑی گلو او گلمی گلشمی خشا بوٹ رہی سما بن تارا سنی واؤری وریستم تو گٹیم رسری شاعر وی چی غزل میں زکا ہنگامہ دا جوڑا پتا مطلع پتا مقتد دا جوڑا او باڑو کی شپیش تھی او شرشم شوی دی باڑو کی شپیش تھی او شرشم شوی دی سا گل راش بہانہ دا جوڑا او غرزو منگ با دزل غم پکوما غرزو منگ با دزل غم پکوما شکر دی خدا یا میکر دا جوڑا او وصال بستا پا خاطر اف نکلی خو وصال بستا پا خاطر اف نکلی خو صبر لهم یو پیمانہ دا جوڑا اکرام پی ډېر خوند وکړ ډېر مزه وکړه. یقینا چې د داد قابلو ستاسو دغه غزل چې تاسو اولنی زمزمه کړې وه خپل اورېدونکو ته خپل مینهوالو ته دا راته ووایي چې ګدون امازی بیا د هغې نه اسلام آباد ته راتلل یو ډېر غټ سفر دی. نو څنګه هلته نه داسې تاسو سټارټ واخستو اسلام آباد ته راغلی؟ نو کله چې مې میټرک وکړو نو د سبق نه وروسته بیا مې دلته رونه سیټل وو کاروبار کوي اوس هم دلته دي. نو بس بیا باقاعده رالم دلته بیا د استادانو سره ناسته
الته ماته ډیره زیاته ګرانه په ګډون نماز کې زکه چې الته داسي اسلام استادان نشته لکه هغه ځای نه بیا دلته راځي یا په پېښور ته ځي الته ماته ډیر زیات مشکلات بیا دلته رالم او ناشته نه کړه دا بشیر به دې دې سره ما ډیر ټیم تیر کړ نو داسې نور مختلف استادان دي تاسو د پښتو اولنی چې د ایبیټی خبر کې هم ډیر پروګرامونه کړی دي بس کوي ما شو سکم تاسو راځي شپه انده تاسو زموږ کوم مینوال دي تاسو مینوال تاسو اوري نو دغه سفر څنګه سٹارټ واغستو خبر نیوز یا ایبیټی خبر ته څنګه لاړې رومبے پروگرام ما پشاور کے کڑے مشرق ٹی وی کی شورات مال تن کڑی بیا دا افغان ٹی وی جو دے پروگرام نے کی دی جی بیا خیبر ترالو بیا خیبر نرس تو افغان ٹی وی تا بس دا دے ٹولو مشران مینا دا او چری ٹیلنٹڈ کسان گوری لاس زلان دے سٹوری گوری او چینل ترا ولی دا ډیر خبر استا سو ډیر زیات مننه چې نن د غدون امازون از دلته مطلب دا علاقې سره تعلق ساتم دلته په ریډیو پاکستان ناستم دا استا سو مینا دا تاسو شکریا سونه موږ دغه هم کوم زمونږ لپاره بشیر بھائی سره باندې خبرې وکړه زکه چې تاسو ته خپل لغزان مارې چې کوم ځای راغلی کوم ځای یو سنگر دی چې پاتې کی وو مردان کی ها او بس کرام فون کو راشه ما ټک دې صحیح صحیح لکه دومره می ادا د محبت دې چې مطلب دل دکړاله او دغه بعد د فن کله شروع کړې دي ډیر و خوش کم اس کم 25 سال ها 25 سال ډیر هغه زما مطلب زما د عمر دې غیر څه زیات په دې فیل کې وشو ها اګرام په نور باندې څه غواړي سپیشل باندې غواړي زمونږه او دغه تاسو خو ار کلام د او دوه قابل لري تاسو ار یو غزل د او دوه قابل لري خو کوم تاسو ته ډیر خلک غزل زمونږه زمونږه خپل کوشش دی چې ما زه ډیر زیات متاثر يم دوستا شولینا او د خیال محمد استاد نظم را دي زړو غزل سره ډیر زیات شو زما د دې کوم په دغه سوال چې نه متاثر یې ای ما کې شوې ټک را ونیو کو جی خوبو او ګرن رویدونکو اکرام خان چې کوم د پښتو ژبې د پښتو ادب او سلام د ستوري دی او په سرکار اسلام آباد په شمول د ملک نورو برخو کې هم خپل د هنر خپل د فن خپل د اواز د جادو مظاهره کوي تاسو ته د خیر محمد لالا یو غزل وړاندې کوي خوشې کېږي جانا نپزڑ کی میستا یا دنارا وریگی دلل می پگلو مارا ننارا وریگی جانا نپزڑ کی میستا یا دنارا وریگی دلل می پگلو مارا ننارا Bye.
قسم ساج بتا باندې شینارا دلل می پګړم بارانا دلل می پګړم بارانا جانا بزړګي می استایا دنارا دلل می پګړم بارانا دلل می پګړم بارانا للمی په ګلدونو بارانونه راوریږي ډېر ښه ډېر زبردست کله چې غزل خستوي بیا چې د اکرام آواز وي بیا خوندونه یو په دوه شي شاعر وایي چې مینه کول څه آسان کار خو نه دی مینه کول څه آسان کار خو نه دی دا څه د هر چا د وس کار خو نه دی او شیخه او دس له اوس ګودر ته راځي شیخه او دس له اوس ګودر ته راځي چا دې په زړه کړی گزار خو نه دی اکرام په ہدایت وایي چې تاسو په خپله خبره وکړه چې اسلام آباد تراسل ترالی تر دې ټایم پورې تاسو خو ما په ډېر ځینو کتلي یې خو زمونږ اورېدونکو ته ووایي چې د اسلام آباد او پېښور نه علاوه تاسو په کوم کوم ځای کې خپل دفتر مظاهره کړې ده دین علاوه ما دوبۍ کې ډېر زیات پروګرامونه کړي دي او داسې لاور ته هم تللی یم ملتان ته تللی یو ډېرو ځایونو ته تللی مسافر گوری نو التا مسافر اجمان کی بات کی دوں خپل گروپو نو راسل حیمه تا بدلو شارجی تا بدلو الین تا الکوس تا مودام تا فجیرے تا دی ټول علاقہ کی ما علاقوں کی ما پروگرامونه کړی مسافر سے الگ پختون وطن پران دی دا پاکستان شتر افغانستان شتر الگ دبئی کی سعودی عرب کی پردی ملکوں کی زیادہ ممالک تھی اہو سنگران سرا گلوکاران سرا ڈیر میں ایسا تھی ستاسو سنگ ایکسپیرینس الگ پتہ شو ویرا خان کو سرا ڈیر زیادہ امین دا بیا چے مسافر ملا شی مون کو مسافر او دا پارا لگی ایو نو دغی زیادہ زمون باندې دغه د تنده ماتې ده مو چې چرته لړو نو مسافر به دور راغون شو په ډیر زیات تعداد کې او بیا به مونږ خوږې خوږې غزلې علاقې سندرې نو مال مسافر ډیر زیات مینه راکړي ده ها ستوشي خو نه کنا یو غزل غنې سندرې چې ډیره په نورې مونږ ته وړاندې کې زمو زبر خیال نومات سی غزل به نه واړم هغه لیجنډ کوشش مونږ کوو چې کوشش په کار دی او زه دغه نه ډیر زیات متاثر یم نو ډیر په اجازه سره زمنګ خو هغه سٹارز دي کنه زمنګ جی بالکل بالکل خو بالکل قربان جی قربان ضرور لاړ ته می نظر Oh, my God.
بالکل ډیر زبردست اکرام بھائی دا تو وای چې کوم ینګسٹر راځي کوم نوی گلوکاران راځي هغه ته هم په دې فیلډ کې په دې فن کې ډیر زیات مشکلات وي نو څه پیغام بلره هغه د پاره چې هغه په اسانه طریقه باندې کې فن تراشي ډومبه خو زه چې کوم نوی ملګری راځي زه خپلم ینګ ایج کې ما نو هغه ته زما دا میسج دی چې ډومبه خو د استادانو سره ناسته ضروری ده فن بغیر د استاد نه نه زده کیږي د استادانو قدر او بیا ار یو کسله پکار دی ار سنگر ل پکار دی چې د خوټه کې انتخاب دی کوی لکه شاعری دی خره والی خاطر سیب در والی رحمان بابا دی ګوري غنی خان ملنګ جان بابا ټول چې کم لیجند دی کوشش دی چې خټه کې راولي بس دا زما مې سنگ سر راش یو هو ته پدا سای او تشل تاولی وي ته چې واه بالکل زدي طرف ته بالکل نه متلې ایگزیکټلی بالکل او زما بالکل دا لیجند خلک چې کم دی مشران دا زما وخت او کمچه درانه ټکی درانه وینا دا ازما خو خاله لکه نیو یسمن سنگران راځي کنه هغه دا تر تر باندې هغه میکس چې کوم دی کنه ریمیکس ټایپ کوم سانګ دی تاسو ولې دی غزل تر تر له دا زه دا سوال ما نه ارزه کیږي بس زما خپل تبه داسې ده چې زه متاثر دا خلکو نه ما د لیجند نه چې کوشش بیا زما خپل دای چې راځي یو محفل کې کنه ما زه دا خبر دا وی سر کوم چې زه دا مشرانو نه ډیر زیات متاثر هم نو مال په کار زده دی په نقش قدم باندې چلیږم نو مال په تاسو طرف ته نه دی لږ په کار او کوم خلک چې دا کی سم میسج هم نه دی دا چې کوم سندرې دی په تاسو شو یا بل څه سم میسج نه دی او بیا د دې سره چې زمون کوم کتون کیږي آی ته زما دا پیغام دی میسج دی چې تاسو خ خلک واوري تر نه خلک واوري او خ شعری انتخاب وکړي بعضی زنه تم لړ شو نو موږ ته خلک ډیماند وکړي چې دا په تاسو وي دا نو کوشش دی او ریدون کوله پکار دی چې دې خسي زونه وري مونږ به خسي زونه وایو کدی نوري نو دغه ځکه بیا د بازي سنگر مجبوري وي چې هغه ورته وي ها غزه او کبي وی لیسن دی هم ټپي ترتا بلارم شي ټپي لګي دی په ځکه سبا چې کوم ینګ سر دی کوم ځوانان دی اخر کم ملګری اوري نو بخنه دا وړو چې مون سره تبله لازمی ریدم ریدم هم نشتا داغه په وجه لګم دا وی ډېر خوندې تاسو आवाज کافی دی مشاله سي داس تاسو مينه ده او بل مونږ ریګولر چلیدلی یو ریګولر لکه دا چې روزانه پروګرامونه د بالکل هغه شوس د مسؤلیتو منتقد حاضر یا سو مسؤلیتو سره دلته راغلی یا Yeah, goodbye.
ډیر خوند وکړو ډیره مزه وکړه امید ساتو زمونږ کوم اوریدونکي دي هغو به ته نوم ډیر خوند اغېستې ډېرې مزې به ترې اغېستې ګران بھائی دا راته ووایې زمونږ تاسو خو بهر ملکونو ته هم تللي لایو شوز هم کړي دي کوم چې زمونږ پښتانه وروڼه دي بیا په خاص توګه مسافر دي هغوی څه خوښوي غزلې خوښوي سندرې خوښوي ټپې خوښوي څه خوښوي یاره مسافر چې سورم دي هغې زیات تر ټپې او غمجنې ټپې دا خو بہرحال پکار دے وچ خے غزل چ کم کے میسج حالانکہ مسافر دا پارم دیر خے خے غزل جی بس مسافر زیاد تر وی یار غمجن ٹھپی او کنے کوئی ادی اکلے ادی کنا منگو مسافر دی کنا اس اپ کو مطلب لے کنا سگوتا پنا اس لاس پنا کنا اس اسلام آباد اس باہر مل کو ہاں دا سی نبل گلدا سی دا نو بس تے شو کے زما چے دا بشیر بھائی نے دن وور پر باب کی دن بواو اور باب کی بس
زرگی کی می دردنا نکمی آر مانونا حسرتنا نکمی کخر سوکلم قسمنا اولائی ستا یادونا ستا غمنا نفیری مرگی مراز لگوار کر مرگی مراز لگوار کر لا مزبانی دے انتظار لا مزبانی دے انتظار مرگی مراز لگوار کر مرگی مراز لگوار کر لا مزبانی دے جی گانو خوګلو دم کو دا زمنګ نن پروگرام زران دستوري چې کوم کې مونږ سره ملمانو اکرام خان کوم چې ګلوکار دی هم د غشان تر با باندې مونږ سره موجود بشیر خان د پروگرام پروډوسر محمد امین بنگش او تکنیکی مستیالو فرحان خان خوګور وتم کو په بل جمع یو بل پروگرام کې باس تاسو په وړاندې ته بیا راځو تر هغه پورې خپل قربا شیراز احمد شزای له یاد ورکړي په لوی الله مسپارم د لوی الله پامان اوس په تاسو اوریدل د زبان پروگرام آواز دوست